أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم إلى آخر الآية. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. زماني الوزن منذ يو آيات كريمة استاسمخ في تلاوة شواظ دي آيات كريمة كي الله تعالى الدنيا انسانانو د زندګي شپې ورځې سبا کېدل میاش هفته او کال تیریدل او د هغې د میاشتو تعین باره کې وضاحت کوي. الله تعالی فرمایي ان عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله. بېشکه د الله په نسبت باندې د میاشتو شمار 12 شهرا دولس میاشتې دي في كتاب الله او دا د الله تعالی په کتاب کې درج دی. دا د کله نه دا دولس میاشتې جوړې شوې دي؟ یوم خلق السماوات والارض، چې کله نه الله تعالی ځمکې او اسمانونه پیدا کړي د هغه وختو نه د دولسو میاشتو تقسیم او د دې تعین الله کړی دی. خدا په هر وخت سره او هرې زمانې سره مختلف تعین دی. د پیغمبر علیه السلام د هجرت نه مخکې به دغه کال د دولسو میاشتو دا دې ته به شمسي کال ویل. د نور نه به چې کوم دی د دې تاریخ شروع کېدو، د نور په حساب سره به د تاریخ اندازه لګېده. بیا چې کله نبی علیه الصلات والسلام باندې مکه کې ظلمونه وشو او دی په دې مجبوره کړی شو چې دې د مکې نه د هجرت کو مدینې ته لاړو، نو د مسلمانانو کال د هجرت نه شروع شو. د پیغمبر علیه السلام د هجرت تاریخ تعین وګرځېدو د مسلمانانو د کال لپاره. نو اوس تر د قیامت پورې د مسلمانانو کال چې دی دا به د اسلامي میاشتې په شمار او په دغه تاریخ باندې ګڼلې شي. او د اسلام چې څومره احکامات دي، لکه مونږ و تاسو به حج والو، مونږ و تاسو به چې کوم دی روژه والو، یا مونږ و تاسو به د اختر مثال والو، دا څومره اسلامي احکامات چې دي، نو د دې میعاد او تاریخ مقرر دا به معلومولی شي د اسلامي کال نه. او اسلامي کال به شروع کېږي د محرم د میاشتې نه. د محرم میاشت پرون شروع شوه، نن دویم تاریخ دی. نو گویا زموږ د مسلمانانو اسلامي نوی کال شروع شو. د پرون لومړي تاریخ نه د نوي کال لومړنۍ ورځ وه او لومړنۍ تاریخ دی، نن دویم تاریخ دی. بیا په دې محرم په دې مبارکه میاشت کې ډېرې تاریخي واقعګانې شوي دي. دا مې مخکې کال هم درته ذکر کړي او اوس دا جمعه دغه حواله سره یو څو تاریخي واقعات په ذکر کوم. درته محرم میاشت په دې کې شهادتونه هم ډېر شوي دي. ما تاسو ته تېره جمعه ویلي وو چې د حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه شهادت هغه د دې محرم د میاشتې په لومړۍ تاریخ باندې شوی دی. بیا په دې میاشت کې د حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه جلیل القدر صحابي دی، د هغه شهادت هم په دې میاشت کې شوی دی. او بیا د ټولو نه عظیم واقعه د شهادت شهید اسلام چې په وخت د ځمکه په دې کائنات کې دومره لوی ظلم مخکې نه دی شوی، د پیغمبر علیه الصلات والسلام مسیح د فاطمی بی بی زوی او د علی رضی الله تعالی عنہ زوی حضرت حسین رضی الله تعالی عنہ دا د کربلا په میدان کې په دې درد سره سره د وسود کړه وسود بچو شهید کړی شوی.
فكائنات کی ددین مخ کی دمرا لوی ظلم نہ دے شوی او فکائنات کی بددین رست دمرا لوی ظلم بلو نشی دوارو جہانو دا سردار خود مبارک وسے دا واقعا پدیمیاش کی شوی پدیمیاش کی یہ ورز دا زمان عام پخانو ورد دا حسنیانو میاش کی شوی امامانو میاش ورد دا لکھو پدیمیاش کی یہ ورز دا غیت دا اشوری ورد دا عاشورا يوم عاشورا يوم الليلة العاشورا نورز او شفا يوش بي يوه ورزي نو دا چكل نور پريوزي نو دا نور پريوتو سرا دا دغ ورزي شفا شو بشي او چه بيا سهر رناشي او دا پشمني دا يعني دا پشمني وخشي نو بيا دا دغ شفي دا ورز شو بشي دیتا عرب لیلت العاشورا ہوئی عاشورا دیتا ولی ہوئی وی دا لسم اورز دا دی محرم دا میاش دی تو نا دی دو تاریخ دی نتاس کو بس حساب ہو گئی چی دس تاریخ پا کم اورز را دی پا دغ اورز باندی یو سو کارون پا تاریخ نشوی دی پا خوا دا پیغمبر علیہ السلام دا زمانی نم وقت دی بیا پا دی اورز باندی پا مونگ سکو دا قیامت پوری مسلمانان پا دی اورز باندی دو کارون کئی دا بدر فدر بیان پا آخر رکھے ہوئے کہ کم کم کارون دائی تاریخی واقعگانی بدی کشی یا علیمانوی دیتا عاشورا زکوی لیکی کی لسم اورز چی بدی کی دا لسو پیغمبران تاریخی واقعگانی راخکار شویدی با دنیا کی اولنے واقع دا بابا آدم علیہ السلام چاگت جنت نا اللہ راکوس کو دنیا تا دا شفاو دی دنیا تا را دے در دیر زیاد جنل خبگانی پا دیو پوچی دا جنت دا نعمتونو نمہ حلوم شو او دا سنگ زیتا را کشو دلتا کو نا انسانانشتا نا پیریانشتا نا پرشتیشتا نا آغا دا جنت خوشالے و نعمتونشتا چی دا بلا سنگ زی و سنگ جہان بی جڑلی پورش پی جڑلی او دا دعا بیویلہ ربنا ظلمنا آغا پا دی وجہ اللہ دے دا جنت نرئیس دے وچی دلتا اللہ وی دی بھون دا بنا جد دے گی آغا بھوٹے یا دا غنم ہو دے یا دا انزر بھوٹے دے او یا دا انگور بھوٹے دے نو پا دی کہ دا علمانو یا دیر کوئی اختلاف کرو بہرحال دا غدرے وڑا بھونی شمار لے گی کی بھوٹی دا بنو گی دتا شیطان وقتی دا ٹکی وروا چاو چکتا خودی دا دی بھوٹی نزکا من اکڑی چکا دا بھوٹی دا نزدی ورلی او دا دی وسکلو نو بیا بطا پا دی جنت کی ہمیشہ دا پارا اسیگی دا دینا پا دی خودی نو باسی او کدا دی او نسکلو نو خودی دی باسی نو اولتا خبری وطا دا خودی اوکلا او خودی وطویل کدا دی او سکلو بیا با دی باسم نو دی نسکلو جنت کی بھائی ناغا دا او سکلو دا شیطان اگا وسوسے مخترالا بس دوی چی نزو کو جنت نواتل نگو آلم چی ندی پا سکلو جنت کی پاتگی کم مراشا بی سکا ناغی او سکلو جیوی خوڑن لا تقربا حاضی الشجرا دیونی تا نزدین شید مورا قدر خاون بی بی ہوا او بابا آدم علیہ السلام دید مورا ورل بس آغی او دین و رویشو کلتی غنمو یا گرو یا انزرو آغی او خوڑن بس اللہ و تبید مورا جنت نوزی ہوا بی بی تی دیر لری او گردو لپ دنیا جدی پزمکا باندی جدہ کی ہوا بی بی خوزکڑا او سرندیب کی دے غرزو دا سری لکا کی دا علاقہ را دی سرندیب سلوی اخکال دی کونہ دیو بلری جڑلی جڑلی او دا دعا بے بے ربنا ظلمنا انفسنا یا اللہ من قبل زانون ظلم کڑے دی ویلم تغفر لنا کمافم نکی وزرحمنا ورحم راباندی انکی لنکونن من الخاسرین ونورم برباد شو نورم خراب شو تو رشبے جبل سار چنور رو خطو آدم علیہ السلام رڑا ہو لی دا چھے رڑا ہو لی دا یواز ہو لی دنیا کے خبر سکونا چھے رڑا ہو لی دا نزلوی خوشحال ہے نو ڈاریک سجدی اللہ رو دا شکر سجدے ہوئی سا چھے اللہ شکر دے چھے رڑا ہو لی دا نو دے رڑا کے خبر سکوئی نم نو دا بیا چھے سلوی اخکال بعد دے خبلی بی بی سر اللہ ملو حوا بی بی سر خضو خاوندوانا ملو شکر دا دا آشوری اوردوا دا دی محرم دا میاشتی لسم اوردوا لسم تاریخ سنگا چی ما تاوستا تفصیل بیان دا باقیا ہم دا آشوری پا لسم تاریخ دا آشوری پا مرض باندشوی دا
دویم پیغمبر دے نوح علیہ الصلوۃ والسلام دخبل قوم تا دیر تبلیغ ہوئی لکتا اس تو چدا خلق لگی آئی آل ایمان ہم در تلگی آئی تبلیغیان ہم در تلگی آئی وہ قطا سو دخل لکی اثر دربانی لکی دخل سی نوح علیہ السلام دان سٹڑے کڑے دی نحنیم سو کالا بخلی آدیم نحنیم سو کالا نہا کالا نا لسکم سل کالا نا نحنیم سو کالا دری اویا اتیا یا دو اتیا کسان پدی نحنیم سو کالو کی ندب پلا رہا ہے ندیو منلا بس دا قوم تا خیرے اوکے ویل اللہ منی کو یا سکنا او الٹا مالا تکلیف را گئی خدایا تباہی کے اوپر گئی بس نور میں ندی پکار نمک دزمکے نے بیٹھا ہو گیا نوح علیہ السلام پر نم باندی توفان یا لی کی توفان نوح ورد ہوئی آقا پا دیر ٹوڑ دنیا باندی آقا توفان را غلے دی دا اوگو توفان دتا اللہ وی چی تد دی توفان در آتون وقت مقی کشتے جوڑا کودا مرگریب چی چا پتا ایمان روڑے دی بزان سر پکی کینے تاسو پا بچ کی گئے نور پا ٹوڑ پا مقدس مکہ ویوم نپا دی سلوی خورزی دا اوگو پا مقدس مکہ درزی دی سلوی خورزی او دسی اوگوی چی وی دد ری چا تا کشتے جوڑا کڑا او پاگی کے دان سر دا مرگری کینو دی دا جودی پا غر باندی دا کشتے ادری دا نو دا غزی تا اوبن اون رسی دی بس اون دی بگی بچی زکر دی نوح علیہ السلام تا آدم ثانی ہوئی آدم ثانی یو چی بابا آدم علیہ السلام دنیا ترا غیر دا دن انسانان اون سرو چلی دو خو بیا دا نوح علیہ السلام پور جسون انسانانو آغا دا دی نوح علیہ السلام پا دی طوفان کے ٹول ختم شد بس دا نوح علیہ السلام پا کی پاتی شو دا با آتیا و آتیا یا اویا درے اویا مرگری پاتی شو دا دی نا پس دا دی کسانو نا بیا دویم نسل چلی دلے دا انسان آتی نوزا کدر تا ہوئی نوح حسانی آدم حسانی دا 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 کشتے چی دی جودی غر تاو خطا کنا او دی دا دی طوفان او سیلاب نا بس شو دام دا آشوری و رضی دا دا دی محرم دا میاش دی لسم تاریخ ہو دیتم یوم عاشورا ہو نو دا واقعیم پدی تاریخ شو دا داود علیہ السلام دا اللہ تعالیٰ جلیل القدر پیغمبر دے دل یو وڑا غلطی شوی ہوا اور پیغمبر نے گناہ نہ کی گدا زمان عقیدہ و ایمان دے پیغمبر دا گناہ نہ پاک انسان لیکن داود علیہ السلام نے وڑا غلطی شوی دا پاگی دا خودے تا جڑل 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 تو بے مستا تو بے مستی تو دوی دو نے جڑلی ہوکا نا چکلا دا توبہ اللہ معاف کڑا دا دی درینا او دا قالین نصر رو جد کو گنا دا دور جڑلی ہوچی اگا قالین خل کو راہوں کو دا غین اللہ دی گیا را خل کو دا دا غوخ کو دا وجی دا کل چی دا انسان ایمان دا غز درجی دا ورسی گنا دا پر رکی دا خدای یرا و دا خدای خوف کو آلا درجہ و آلا پی مانا کی بودی بیا بیوٹی دا دے پا وڑا وڑا گناہ دیر جاڑی وڑا وڑا غلطے پا دیر جاڑی پا مخدز مکا وی دا ٹولو انسانانو جڑا او اوخ کی شرا جمع کریشی دا داود علیہ السلام اوخ کو تنرسی او دا داود علیہ السلام اوخ کی کراہون لکریشی دا باب آدم علیہ السلام اوخ کو تنرسی اگا دوم را جڑا کری ہو نو دا داود علیہ السلام دا تو بچ اللہ قبول کر داو دا آشوری و رضو را لسم محرم بل پیغمبر دا ابراہیم علیہ السلام دا ہر یو پیغمبر خبر اخبر واقع دا تفصیلی کو تفصیلی واقع دا نا بیانو صرف اگا سرنامہ دے راو دے رسولو مطا اسے عرصو چی بدی تاریخ باندی تاریخی واقع کم اکم شوی دا ابراہیم علیہ السلام چکلا دا نمرود کو مقابلہ کی ادھر دا دلی دعوت کو رکھو اگا خبر کو فر و شرک نہ پریکاو دے یو غٹ پوری تیار دے اگا کسا میں دبا کم کڑی ہوا شپک میاشتی خشاک چکم دے روڑ لے شو جمع شو جمع شو جمع شو بیا یوم یاش دا اور بل کڑے یا سلوی قرآن دی دا پارا چی دا دی تاو مکمل دا اچھتی سطح تاو تاو رسی بیا پا کدی چاور پر دولے نشو دلا دا اس پنی یو ٹال جوڑ کڑے شو ناغا ٹال دا سر خوزیدون چی دے پا کی کینو نواغا ٹال حرکت تا دول دا پیغمبر موجزن شیطان را گیا دی دا مردی مرگرو تے وکی یو خبر آو کام دا ٹال زکا جھوٹا نہ ہوئی چی دا ابراہیم پیغمبر پکی ناس تے دا اللہ برحق پیغمبر دے خود سکارو کئی کتا سودان زان خلاصور والی دا ٹال با علا خوزی دا اور منست با علا ورنسی چی تا سو سرطور سر جنکی راوالی دل تے ادر ہوئی چی سرطور سر جنکی دل تا ادری گی دا ٹال مروان شو
دا منجنيق چې چا ټوټره او دې شیطان ته وایي چې دې کې فلسفه ده وایي دې کې فلسفه ده چې کله سرتور سر خزا یو ځای ته لاړ شي یا یو ځای کې ودرېږي د هغه ځای نه د رحمت فرشتې کډه یو ځای د رحمت فرشتې چې کله دې ځای نه لاړ شي د ابراهیم علیه السلام د خوانه نو دا ټال به حرکتونو کې روان شي او دې به د اور منځ ته ووځي نو دې د اور دې منځ ته ور وویشتو چې ور وویشتو سلوی خرزی دے پا غور کی بروت و تفصیلی واقع دا یا نار کونی بردن و سلامن علی ابراہیم سلوی خرزی بات چکل دے اور نروت و صحیح سلامت دے اللہ پا دے اور کی بچ کو دا اون دا آشوری و رضوا دس محرم دا واقع پا دے تاریخ دے موسیٰ علیہ السلام واقع دا فرعون و مخی چکم دے دعوتو چلو اور دل تم نکی کی نا اور دل نا اگر جادو گران را واست ویل را شی او خپل خپل جادو کھائی پے لوی میدان اللہ تعالی دا اگر جادو گرو جادو قران کے ذکر کڑی جا بے سحر عظیم یہ لوی جادو اگر جادو گران اور چھ خدای وتا لوی جادو دا وصول لوی جادو 50,000 جادوگر را واست 50,000 پے لوی میدان دود رے دل ویل شاہ خپل خپل جادو کھائی خاص نظر بندی گون دیو بس اگی جادو ایدہ سے اوکویشتا چھے پڑی اوکر دلو داغینا ماران او لڑوانان دور سکتا اللہ تعالیٰ ہوئی چھے بڑ جادو گرو بڑا جادو اکڑی دا جا او بی سحر عظیم دلتا موسیٰ علیہ السلام تا اللہ فرمائل القی عصا اللہ شاہ بتفقل دا ہمسا اوکر دوا گورا چھے دین سجوری فا اذا ہی ثعبان و مبین دا اغا موسیٰ علیہ السلام دا کونٹینا اللہ تعالیٰ یولوی اجدہا جو آتا او د 50,000 جادوګرو چې سونه ماران لړمانان او هغه ټول په یو نوړی کې دي قالوا آمنا برب موسى وهارون ټول جادوګران وي چې دا سړی جادوګر نشي کېدی دا د الله په حق پیغمبر دی موږ د پلا سي وانو ټول ایمان راوړو فرعون وته وي خان دا سې ښکاري چې تاسو یو ګروپ یې تاسو یو سلام او مخ کې نه دی خپل جادوګرانو ته وي وې زه به تاسو نه الټا لاس او الټا خوا کټ کوم چې نه ګرځې دې شي نه راغې دې شي او نه مړ کې دې شي تا وسر بزدا سے سزا درته هغه وته زه خپل کار کوا مونږ چې ایمان روړو د ایمان شمه د بوت بدل کې خدای بلا کړه نو که ته مونږ له هر قسمه سزا را کی مونږ مړ شو خپل خدای سره به ملو شو استاد ظلمونو نه په بخلا شو کنه نو دا فرعون او د د لخر شپګ لا ک فوجیان موسی علی السلام او د پرې مرګرو پسې شو د ایمان خاوندان پسې دی مخ کیو دی ور پسې موسی علی السلام د شپې وته چې سحر رڼا لګی دا دریا د نیل تر رسیدلې و ال ته ودرې د ویل پدی دریا پسنګ ور غړي الله وتا امر کو ویل دا دریا پرې خپل کوټه باندې ودی کې بلار تا ته جوړ شي دول اسلارې پکې الله جوړ کړي دا دول استبیلې وی هر هر قبیله په خپل خپل لارا روان شو دل تعلیمان یو سم زبردست خبر لیکلی دا کوئی هر قبیله په یو یو لار باندې روان شو نو د یوی قبیله او د بل قبیله د دې لارې په منځ کې د اوبو دیوال او هغه اوبو نه الله تعالی شیشه جوړ کړه نو په دې شیشه کې به دی یو بل تخکاری دی یو بل ته سلامونه کولی یو بل سره به خبرې کولی روان په دریاب او چې کله دې د دریاب هغه غاړې ته وړي دو او سین نه پوره وتل دلته فرعون او دا غل لخر په دریاب ورګړ شو چې ورګټ شو او څنګه دی هغې پورې وته او دی نیمې ته راورسېده خو چې فرعون د دریاب منځ ته ورسېدو او اخري سپی یې په دریاب راګټ شو دلته الله تعالی موسی علیه السلام ته وایي چې دریاب دوباره په خپله کوټې وه چې اوبه روانې شي چې اوبه روانې شوې فرعون یې غرق جبرائیل علیه السلام د دواړو جهانو سردار ته کیسه کوي وایي د الله رسوله وایي ما د دې سمندر د دې تل نه لخه راواغسته یو بوټی او د دې فرعون دا خوله مې واغه لخه باندې بند کړه وایي چې دې په دې وخت کې سره ایمان راوړی اسې نه چې دې ایمان قبول دی نو فرعون سره د شپږ لاکو کسانو د خپل لخر غرق شو او موسی علی السلام د ایمان والو مرګرو سره الله بچ کو دام د عاشورې ورځ دس محرم دام دا تاریخي واقع په دې ورځ شوی دا بیا یونس علی السلام د مېخې ټکلاړو فلتقمه الحوت فرشتو جڑل او اللہ تے ویل چھے او کل شانتی غلی غلی خاموش خاموش آواز رازی دا جڑا او دا فریاد اللہ دا سوک دے
ویل دا زما پیغمبر دی یونس نوم دی د مئی خیټه کې پروت دی دا سزا مې دله ورکړې ده د خپل قوم ته خیرې کړې الله تعالی ورته ویلي چې خیرې مه کوه دی له به زه ایمان ورکوم خو ده خیرې وکړې مایوسه شو د قوم نه نو د مئی خیټې ته پرېوتې او د مئی خیټه کې ده څلوېښت ورځې تېرې کړې دي او ټولې څلوېښت واړه ورځې ده په سجده کې تېرې کړې دي فرشتو جړل چې الله ته د فریاد واوره د ده آواز واوره نو په څلوېښتم ورځ باندې الله تعالی مئی د حکم وکړو چې دی راوباسه بار او په وچه باندې روله چې د ده سا ګډه وډه نه شي خراب نه شي بیمار نه شي مړ نه شي نو چې مئی دې کله وچې ته راوویشتو نو دا هم د آشورې ورځ منا دا فی الظلمات الله اله الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین دا دعا یې دن نویله فنجیناه من الغم الله وی موږ ولا نجات ورکړو د دې تکلیف نه او د دې پریشانې په حالت کې ولا موږ نجات ورکړې نو دې چې بار راو مشتو دام د عاشورې ورځ وه 10 محرم ایوب علیه السلام اتل لس کال بیمارو اتل لس کال او زمو په دې خلکو کې دا خبره مشهوره ده وی په دې کې چنجي شوی دا خبره غلطه ده او چنجي به پرې وته بیا به تر واپس په هغه ځای کې به آغازی باندی بے واپس کی خودو سی دل خودی دل ترزق لکھلے دا خبر دروغ دا گورے دا دا پیغمبر دا شان بے دبی دا دا سسخا بیمار شی چی دانی پی روکی جی مثلا دا غن اوبر روانی وی وین زوی تی روانی وی چنجیو پوری نخدی دا خودی دا زلیل کس وی او پیغمبر اللہ تعالی دا سی زلت پا حالت کے نمبتلا گئی دردونا او پی دردونا لکہ تاسو پا قتلی دا دا بلڈ کینسر والا بیمار چی دغه ټول وجود دردونه کوي اوس اوس دا واقع شوی دی یو وختونه مو وکیږي د پنجاب یو لوی سړی دی دا فیسبوک نت باندې راغلی اخبار کې راغلی بلډ کینسر او بیا له خودکشي وکړه ا دردونه نه برداشت نه بارو د سر نه والا خو پوری دردونه نه نو خودکشي وکړه او سر چې کوم دی مردار شو ځان یې خپل مړ ولی چې دردونه نه برداشت نه ایوب علیہ السلام لا اللہ تعالی د دې بیماری نصیحت ورکو دام د عاشورې ورځ وا عیسی علیہ السلام په دې ورځ پیدا شوې دي هم په دې ورځ الله اسمان ته خېجولې دي هم په دې ورځ بده را کوزي کی دنیا ته واپس ژوندې دي لا وفات نه دي د بیت المقدس په مناره پر راځي د دوو فرشتو په حقوق به لاسونه یې خي او چراشي نو دې به الته امامت کوي او بیا په مهدی علیہ السلام او داغه لخر ټول مرګري کی بیا په دې سلویخ کال په مقدس وکا دا عدل او دا انصاف حکومت کوي دا د عیسایانو د صلیب چې کومه نخه ده دا به ماتی دا دروغ دي او دجال چې کوم دی نو دا دجال به د قوم د بابل په مقام باندې مړ به کی هو به وجه دا هم د عاشوری ورځ بیا به عیسی علیه السلام څلوېښت کاله بعد وفات شي او پیغمبر علیه السلام روضی مبارک سره به دفن شي نو د پیدایش دنیا ته واپس راتله د دجال وجل دام د عاشوری ورځ ده سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام تاسو مشهور واقع دا مشهور پیغمبر تیر شوی بادشاہ تیر شوی دی نو دو یو ځل په یو علاقه باندې جهاد او هغه دی کې یو کافر سړی او مالدار هغه او جل دا غلور هغه مال غنیمت کرا وستا او هغه خپل خزا کړه نو دا خزا به کله کله خپه و ده ورته ورځ ولې ته داسې خپه خپه وي ولدار پسې خپه وي ول خپلار پسې خپه وي ول او پیریان یې راو وستو هغه ته ویل ویل دمات دا زما بی بی دا د دې د پلار تصویر جوړ کړي او چې دا وته ګوري بس کله کله غړو سږي کې نو تصویر په هغه وخت کې جایز نه یا عملون له ما یشاء بمحاریب او تماثیل او جفان کل جواب او قدور الراسیات نو دا سي تصویر جایز په هغه وخت نو پیریان را له تصویر ولا د پلار جوړ کو هغه د دې خزي هغه تصویر په خپل کوټه کې ځان ته په دیوالو لګولو سلیمان علیہ السلام ته پتا نه و او دې دا خزې چې کوم دې لا مزه بوا نو دې د بلار هغه تصویر ته سجدي شروع کړې عبادت یې وته شروع کړې نو سليمان عليه السلام دا پته نه و پیریان ته پته و نه ګور خلکو ته پته و واغي وی چې په ستاسو طریقه دې خزې او خاون په مس کې ورانه راشي سليمان عليه السلام بار ته د سمات دې ټول راس کې یو غتمو و او ټول چلی په دې غتمو کې و دا پیریان او دا انسانان او دا ځنګل زناور دا مارغان دا ټول دغه غتمي تابع کړي و سليمان عليه السلام دا کوته مې وښته خپل یو بلی بیبلې ورته ولزا او د سماعت کوه چې راشه بیا به مال راکی دغه وخت یو شیطان پیر راغې او د خپل ځان له سليمان عليه السلام شکل جوړ کو او د دې کې ته ویل هغه کوته راکا کوته ته واسطه په خلاصې په ولاړو د سليمان عليه السلام پتا خې نه الکساب پیر سليمان پیغمبر راغې
بيبي ته وي ګوتمار آګه او دي ته لهما لښان په خېدار کړه کړه ماشا هغه پوي چې دا پیریانو شیطانانو سره وانه کړي چې وکړه ته دې په تاسو خلاص ته ټولې غلطي غلطي فیصلې کړي خلکو ته وي خصو سره په بيمارۍ کې ملاوي دي شي حالانکه دا جائز نه و مردار خوړې شي حالانکه دا حرام او وغيرها وغيرها دا څه ګډې وډې خبرې به کولی خلق سن اسد ته په عادتونو په اخلاق باندې پوي شو چې دا خو سليمان عليه السلام نه دي سليمان عليه السلام د کوم رومته لاړو د دریا په غاړه ال تکین استو یو سړی دی اگر اغله دی میان په جال کې دي چې هغه سره کې نه استو له پتا سره له مزدوري کوم هغه هغه نه پېژن دوی سه ٹھیک کا میاش تیر شو یا سلوی خرزي دې سړی په غلطه غلطه فیصلې کوله خلق کې پوي شو چې خلق کې پوي شو خلق خلق وته کوم کسې شروع کو یاره دا سړی د تخنه را غرزو بنده دا کوم را واسته او دریا ته ویشتا دې خلکو نه خلاص شو دې مو دا سليمان عليه السلام را ولي را پیدا کی به لټي به چر دې ته تخنه پټ شو ته د شپې د شپې هغه کوم چې ودا مې خېټه ته لاړه هغه مې دې مې ګر نه وو او مې بار رب شو سليمان عليه السلام ته میرا شاله کدا صفا کا او دا زما مزدور دې پی جنې کوی نه چې دا هغه مې صفا کو څنګه کوم په ګر وو ته بس کوم د پلاس را دا وخت جبرائيل عليه السلام راغې توید الله پیغمبر استا فقور کی سلوی خرزی یا یوم یاش د بت عبادت شوی دے تصویر عبادت شوی دے داغی په بدل کی تعالی الله تعالی دا سزا در کړه جتا الله تعالی د تخنا یوم یاش یا سلوی خرزی لری کړه نو چې دا غوت مو ته واپس ملو شو او دی واپس راغی په تخ باندې کې ناس کو دام د عاشورې ورځ دام لسم محرم نورې واقعګان نشته دی اوبه تبرې جمله بیان کوم او دا لسم محرم باندې روزه نیول دا پیغمبر علی السلام باندې فرض کله حضور مبارک هجرت کو مدینه ته راغی نو بیا دا سنت او مستحب وګرځیدو چې څوک دا یو روزه ونی سي د یو کال ګناہوں به الله معاف نو چې هر کاری دې سي د ټول عمر ګناہوں به الله معاف خو مدینه کې به يهوديانو یو روزه نیولا د لسم محرم پیغمبر علی السلام ته دا ولی دې سي وی دا زموږ پیغمبر موسی علی السلام باندې ولا او اغلا الله تعالی نجات ورکړي نو شکرانه کې هغه دا نیول نو موږ یې نیسو پیغمبر علی السلام او موسی علی السلام ته تاسو نه زیات نږدې زبیم دي سمجه تاسو یې سي زبیم دي سم او پیغمبر علی السلام کافرانو سره په هر عمل کې په هر قول هر فعل کې مخالفت کړي نو ول تاسو یو ني سي زبد ودی سم یا به وسره نه هم ورګري کوم که نه هم ورانه پاتې شي بیا به وسره یو سم ورګري کوم نو په دې ورځ باندې یو دا کار کول دي چې دا روزه نیول دي او دویم کار دا دي د ټولو جهانو سردار فرمایي من وسع علی عیاله فی نفقته یوم عاشورا چاچ د دې لسم محرم په ورځ باندې کور والو باندې په نان نفقه خوراک خرچ کې اضافه وکړه نور کله خوراک سره کړوړي او په دغه ورځ یو په دوه راوړل وسع الله علیه سائر سنته الله جل شانه په پد باندې د ټول کال د رزق د فراخې دروازې کړو سفیان راوی دے دی حدیث هغه وی ما په دې حدیث باندې عمل شروع او وافر مقدار سره به فرض کې فراخیا او خوشادگی او فراخواله بیا الله جل شانه دې دې ټول خبر باندې موږ تاسو ته عمل کولو توفیق نصیب او ګرځي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.